د هغه مطابق وو پیشنٹ ډیر سیریس دی او کم سیریس پیشنٹ چې دی هغه ته بدوی چې کم پټه مټه لګي هغه با په ریډ کلر هغه ته دا کوي او یو په دې کې ډډ باډي دا چاغه تا بلیک کلر ورکې او بل په دې کې چې کوم دوه کسان دي هغه نان سیریس دي دا ټول پیشنټ باید دوی کوشش کوي چې کوم اسمبلی فاین دی د دوی هغې ته دوی ایواکویټ کړي د هلال احمر یا کار لګیا دی یو ماشوم هغې ایواکویټ کړو د افیکټډ ایریا نه اور په دې ټیم کې ډېر په تیزۍ باندې شو نور هم نقصان زیاتېږي الله دې خیر کړي د ریسک یو ډبل ون ډبل ټو اهلکار لګیا دی یو کس ایواکویټ کوي او ایمبولیس طرف ته روان دی چې کوم زمونږ اسمبلی فاین دی چې کوم سیف ایریا دا کوشش کوي چې کوم افیکټډ ایریا دا هغه نه روباسي ریسکیو ڈبل ون ڈبل ٹو ٹیم دا علی مرجان اسٹیشن ہاؤس انچارج پر نگرانی کے لگے دے اور پاکستان ریڈ کریسنٹ باجوڑ ٹیم دا اکرام اللہ پر نگرانی کے لگے دے ریسپانس ورکر اور فرسٹ ایڈ کوارڈینیٹر افتخار سے ہم دا علی سرا مصروف دے دا اور شولی نور ہم زیادی شولی نور ہم اور زیاد شو مطلب نور ہم دا نقصان خطرشتے چھو نور ہم نقصان زیاد اوشی ڈبل باڈی کو مدد آ وقت افیکٹڈ ایریا نہ لگے دا باہر او ایواکویٹ کی گئی رو بیسی یو ملگری تا ہیڈ انجری شوئے چکم سیریس انجرڈ کسان دی اور دھوم تا چکم دا غاتا نی فریکچر شوئے دے اگو تا لگے دی پسٹ ایر میں لاوی گی چکم سیریس پیشنٹ دی پاگا افیکٹڈ ایریا کی زمن تیمونہ کوشش کی چاہے اندر سپاٹ اگو تا ریسپانس ور کی چاہے گا فردر نقصان نہ چکم لے گا بچی زمن ایمبولنس لگے دی چکم دے اسمبلی پوائنٹ دے داوینا پیشنٹ چکم دے اگا چکم نس دے ڈچ کے ہسپیٹل لے اگا سائٹ تے اڑی دے پر در کیر دے پارا نمی چکم سیریس پیشنٹ دے اگا ہم دے ریسکیو ڈبل ون ڈبل ٹو ٹیم راغستے دے وہ کویٹ کئی اور دا ٹیم وہ دا فائر بریگیڈ ہم را اور سو دو زکا چے اور دے زیاد پتے زی دے بے بل اتل تقریباً مکمل اور راغستے دے اور سرخوا کے ساجد خان پر میسی تو ہم خطر دا چاہیتا دا اور لڑشی آمہ خواہ چکم بندش ہوتل لے ہاں کی ہم مکمل اور لگے رہے دے ریسکیو ڈبل ون ڈبل ٹو فائر بریگیڈ دا وقت مشروپ دے چی کم اور لگے دلے دے چی ہگا جل جل ملکی چی دا نو نقصان اونشی زیاد زکا چی دا اور خواہ تا چی کم نزدے مارکیٹ کے نور دکانوں دی کورونا دی آگوی تو ہم لگے دلے شی دا کم دکانوں کی چی اور لگے دلے دے آگا تقریباً پولی ڈیمیج شو آگے کی چی کم سامان لے مکمل طور تباہ شو یہ پا اور لگے دلے دے بل خواہ سیریس پیشنٹ دی دیر عجیبہ گندہ کے حالات دی دا سے ایمرجنسی دا چھے ہر سڑے پریشانہ دے ہر سڑی سا دا سوچ دے چھے سب کی گی اور ہر سڑی سا دخپل بچی دخپل کور دا اہل و حیال اور دخپل دکان فکر دے تو زمان چھے کم ہیروز دی دا ریسکیو ڈبل ون ڈبل ٹو اور دا ہلال احمر کرم برانچ اگلی لگے دی پتیزائی سرا پور بانے دا کنٹرول تو انہوں کوشش کئی ریسکیو ٹیم دا ٹیم لگے دے فائر بریگیڈ ٹیم اگوی لگے دے اور ملکی اور دا غیسرا چکن دا ہلال احمر کارکنان دی اگوی ہم دا غیسرا پا سپورٹ کے لگے دی اور نو ہم دیر زیاد شو نور دکانوں تا اور چکن دے دا غینا شفٹ شو اور نور چخوا کی کم مارکیٹ کی دکانوں دی اگوی ہم پدا سے ریسکی دی چاہیو تا اور وہ لگی اتا ہے بل جنہ سٹور چکم دے اگوی تا اور راورو سے دو اور ہاگی تا چکم دے اور وہ لگی دو اور پا آگی کی چکم سامان پروت دے اگوی تقریباً بس دیمیج کے دو والا دے سکا چھے آلموسٹ اگوی تا اور لگی دلے دے ریسکیو ڈبل ون ڈبل ٹو ہلال احمر رضاکاران لگے دی چکن پیشنٹ دی آگی شفٹ کئی ہسپیٹل تا دا فردر کیر دا پارا پر بل سائیڈ کو منگو گو رو آلتا چی سمرا اور لگے دلے دے سمرا نقصان شوئے دے دا آگے دا ملکے دو دا پارا دا نور نقصان دا پچکے دو دا پارا چی دا اور نون دکانو تا اون لگی
زمون چې کم د فایر بریګیډ ټیم دی هغه لګی دي هغه خپل کوششونه کوي چې دا اور مړ کی او د دین سمرم نقصان کمې دی شي کم نه کم نقصان وشي ادبل چې کوم هوټل هغه اور تقریبا مړ دی شو عموما ته چې څومره پاغې په لوګو کې ښکاري تقریبا ټول دکان چې کوم دی د هغه سوځېدلی دی دا هغه چې په دکان کې کم مټیریل او کم سامان و هغه ټول ضایع شو